تشپ منزونو دعاگانو تسبو خونه ده تشپ منزونو دعاگانو تسبو خونه ده مسلمانی سپروجو او تراو خونه ده نیتونه پاک او د شیشی غونته کې زړونه غواړي هسې جماعت ته په ورتلو او په راتلو خونه ده نیتونه پاک او د شیشی غونته کې زړونه غواړي هسې جماعت ته په ورتلو او په راتلو خونه ده دا چې په ګوته ځان سنډي هغو ته داسې وایه ستا خو شمله هم برابر زما د خپو خونه ده او سترګې دې بیا په رنجو ډکې ډکې تورې کړلې سترګې دې بیا په رنجو ډکې ډکې تورې کړلې بیا اراده خو دې زمونږه د ویشتو خونه ده ستا دې قسم وی غني ستا دې قسم وی غني چې ته هیڅ غمونه کې پتا به ننګ کوي ستا مینه بې پښتو خونه ده پتا به ننګ کوي ستا مینه بې پښتو خونه ده.